ساتي پښتنو کومړه شولې نو بچي هم قبرونه په ګټو باندې ولي هغه به چې دا غلام قوم دې لا قبرونه هم موږ لیدل نه غواړو ځکه چې دیو زموږ په ذهنونو کې غلامي اچولې ده دیو موږ د غلامۍ دستور راکړی دی دیو موږ د غلامۍ لاره راکړې ده نو ستاسو قبرونه او پښتنو ستاسو بچي په ګټو باندې ولي او دا خلک مې د غلامۍ نه خلاص نه کړل په دې خلکو کې مې سیاسي شعور پیدا نه کړو د خلکو مې سیاسي ازادي ورنکړه او خپل علاقه او خپل ملک او خپل ریاست هم ډیولپ نه کړو نو غوړو مر بدلیل او غوړو مر بخوارو او غوړو مر بل ته محتاج وو السلام علیکم د تیر 200 کالونه د پښتون په خاور باندې یو جنگ روان دی پښتون ترقی ورنکړه خپل قوم له ترقی ورنکړه خپل خاور له ترقی ورنکړه په خپل بچو کې سیاسي شعور پیدا نه کړو په خپل ځان کې سیاسي شعور پیدا نه کړو خو مسلسل د خلک تباہی سره طرف ته روان دي مسلسل د خاور بدنۍ طرف ته روانه ده 200 کال وشو ته پښتون په اتفاق نشو په دې کې هغه پښتونولي پیدا نشوله په دې کې هغه غیرت او کوم د پښتون لهجه او کوم د پښتون ثقافت هغه ختم ور موږ لږ خپل تاریخ وګورو دا هغه خاور ده او د دې خاور هغه اتلانو چې دوی په دنیا ته سیاست ورخوستل دوی په دنیا سره سیاست کوو دوی په خلکو ته یو حکمت عملی ورخوستله په خلکو باندې به یو روبو خو د دې سیاست به د هندوستان سره د دې سیاست به د ایران سره د دې سیاست به د رشیا سره د دې سیاست به د نور خارجي ممالکو سره خو چې کله پښتون قوم په خپل منځ کې سیاست شروع کړ یو بل سره خپل منځ کې د یو بل سره بې اتفاقۍ نه شروع کړي نو 200 کاله دا قوم غلام او مظلوم پاتې شو په 200 کاله کې په دې قوم کې ترقی راغله په دې خلکو کې سیاسي شعور راغلی د سیاست د پښتون پیدایشي دی ورته خبره زه بار بار کوم چې په بار ملکونو کې یا په هندوانو یا په انګریزانو کې هلته به تو د 100 کلونه بعد سیاست شروع کړي خو چې کله تو د پښتني علاقې ته راشي نو دلته ته څنګه پیدا شولې ستا سیاست شروع شو ځکه چې په سیاست هغه پورې نه میچور کېږي د څو پورې ستا اګینسټ خلک نه پیدا شوي دلته یو پښتون ځوان پیدا شي یو پښتون ماشوم پیدا شي نو په هغه ټیم کې دغه مخالفین پیدا شي په هغه ټیم کې دغه تربوران پیدا شي دغه د وجه موږ وایو چې پښتون څنګه پیدا شي دغه سیاست شروع شي خو دا خبره ډېره عامه ده چې زموږ سیاست زموږ د پیدایش نه شروع کېږي خو د مرګ پورې موږ ته دا پته ونه لګي چې موږ به سیاست څنګه کوو موږ به سیاست د چا سره کوو موږ ځان کې به خپل سیاسي عمل څنګه پیدا کوو دغه وجه ده چې موږ غوړو مر په زوال کې روان یو موږ غوړو مر په بربادۍ کې روان یو خو تاسو نور ممالک وګورئ هغو جنګونه هم وکړه سکند ورلډ وار راغلی په هغه کې دنیا بله ممالک تباه شولو اوس هغې ترقي یافته ممالک دي هغو کې یووالی پیدا شو هغو کې قوم پرستی پیدا شوله په هغو کې قومیت پیدا شو په هغو کې پہچان پیدا شو او د دغه وجه نه نن د هغه دنیا بهترین ممالکو کې شمار کېږي موږ دلته هغه قوم دی یو زموږ د 6000 سال تاریخ دی د دغه نه هم مخکې هم زموږ تاریخ دی خو په موږ کې یووالی رانغلی په موږ کې اتفاق رانغلی په موږ کې ورورولي رانغله غوړو مر پښتون د پښتون د لاسه خرابېږي غوړو مر به یو ورور د بل ورور د لاسه خرابېږي همدغه وجه نه د زموږ سیاست هم ډاون روان دي او موږ غلامان پاتې کېږو دویمه وجه زموږ د غلامۍ او زموږ د سیاسي ازادۍ دویمه غټه وجه دا ده چې موږ غوړو مر په شخصیت پسې روان یو غوړو مر په یو فرد پسې روان یو په داسې کس پسې روان یو چې هغه یو سیاسي سوچ نه لري بلکې هغه خپل شخصي سوچ لري او دغه په بنیاد باندې موږ هغه سپورټ کوو ډاکټر سیدعالم مسعود صاحب وایي وګوره تاسو زموږ لږ تاریخ وګورئ موږ خپل اتلان پیژنو چې دا خوشحال خان خټک دی دا د کوم دی باچا خان بابا دی دا د کوم دی زموږ احمد شاه درانی دی یا دا میرویس خان دی یا خو د هغو سره سره موږ د اوسه پورې د هغو ملګري ونه پیژاندل د هغو هغه ملګرو تاریخ موږ ونه پیژاندل خو صرف شخصیت پیژنو او غوړو مر په شخصیت پسې روان یو او دغه وجه ده چې کله ته په شخصیت پسې روان یې نو بیا به غلطۍ نه کېږي بیا به د یو کس سوچي بیا به د یو فرد سوچي بیا به د قوم سوچ نه بیا به د علاقې سوچ نه بیا به د ولس سوچ نه زموږ د یوه د ناکامۍ وجه دغه راته موږ په شخصیت پسې روان یو غوړو مر موږ شخصیت سپورټ کړی دی او د دغه د وجې زموږ سیاست کمزوري پاتې شوي دي موږ چېرته نظریه نه ده سپورټ کړې موږ چېرته قوم پرستي نه ده سپورټ کړې موږ چېرته پښتونولي نه ده سپورټ کړې موږ چېرته اجتماعي سوچ نه ده سپورټ کړې خو چې په هر ځای کې شي په جومات کې به موږ وران یو په مدرسه کې به موږ وران یو په کلي کې به موږ وران یو په علاقه کې به موږ وران یو د رور سره به موږ وران یو
تر سره به موږ ورانیو ګاونډي سره به موږ ورانیو لکه دا بې اتفاقي او دا یو کس شخصیت سپورټ کول دغه موږ دې حالات ته راورسولو. پښتنو زموږ دومره غټ تاریخ پروت دی چې دا تاریخ د هیڅ چا سره هم نشته. زموږ د پښتنو تاریخ د هندوانو په کتابونو کې شته دی، نور د کوم مقدس کتابونه دي په هغو کې د دې اشارې شته دي. خو زموږ دا 6,000 کاله تاریخ یا 10,000 کاله تاریخ یا 3,000 کاله تاریخ په دې کې موږ یووالی پیدا نه کړو، په دې کې موږ خپل ځان قوم شو نه کړو، خو موږ از هجوم خپل ځان شو کوو. موږ په هر ځای کې دا مظاهره کوو چې موږ قوم نه یو، موږ هجوم یو، په هر څه پسې اولوځو، په هر څه باندې ورمنډه کوو، په هغه کې زموږ عزت وي، په هغه کې زموږ بېعزتي او دا ذهنونه هم داسې جوړ شولو چې د اجتماعي کار نه موږ انفرادي کار خوښوو، د خپل ځان کار خوښوو، د قوم کار نه خوښوو. په نادرا کې به موږ چل کوو، په نوکریانو کې به موږ چل کوو، په اوبو کې به موږ چل کوو، په پټو کې به موږ چل کوو. په زموږ ذهن ته چې په آرام سره یو کار میلاویږي هغه موږ نه کوو. غوړ عمر به د هغه لپاره موږ 2 نمبري لاره ګورو، غوړ عمر به د هغه لپاره موږ داسې سوچ کوو چې په کومه طریقه باندې زه په اسانه باندې وکړم خیر خو زما دې ورور ته تکلیف میلاو شي. دا هر څه موږ په خپل ځان کې په خپله جوړ کړي دي او دغه وجه ده چې اوس موږ غلامان یو. 50 کاله مخکې زموږ نیکونه غلامان وو، 100 کاله مخکې د هغو نیکونه غلامان وو او زموږ بچي به هم غلامان وي، د هغو بچي به هم غلامان وي. دا قوم دا خلک دا به د هغه پورې د غلامۍ نه خلاصېږي تر څو پورې چې موږ کې یووالی پیدا شوی دی، موږ کې یو نظریه یو سوچ موږ نه سپورټ کړی او په خپل ځان کې موږ د شخصیت پرستي ختمه کړې نه وي، قوم پرستي په خپل ذهنونو کې نه اچوي، د علاقې درد هم په ذهن کې نه اچوي، د قوم درد هم په ذهن کې نه اچوي، د پښتون درد هم په ذهن کې نه اچوي. نو دا مشکله ده چې موږ د روان 1500 کاله پورې موږ غلامان یو او دغه د غلامۍ ژوند به تېروو او دنیا په موږ باندې لوبې کوي، امریکا په موږ باندې لوبې کوي، رشیا په موږ باندې لوبې کوي، د دنیا غټ غټ طاقتونه به موږ وژني، زموږ بچي به قربانۍ نه ورکوي، زموږ ماشومان به قربانۍ نه ورکوي. خو موږ به صرف او صرف په غفلت کې پراته یو، صرف ډوډۍ چینو ته پراته یو، د دې نه علاوه موږ څه نشو کولی. دا یاد وساتئ پښتنو، عمره شولئ نو بچي هم قبرونه په ګټو باندې ولي. هغه به چې دا غلام قوم و، د دې قبرونه هم موږ لیدل نه غواړو ځکه چې دیو زموږ په ذهنونو کې غلامي اچولې ده، دیو موږ له د غلامۍ دستور راکړی دی، دیو موږ له د غلامۍ لاره راکړې ده. نو ستاسو قبرونه او پښتنو ستاسو بچي په ګډ یو سیاسي شعور پیدا نه کړو، دې خلکو له یو سیاسي ازادي ورنه کړه او خپل علاقه او خپل ملک او خپل ریاست هم ډیولپ نه کړو. نو غوړ عمر به ذلیل یو، غوړ عمر به خوار یو او غوړ عمر به بل ته محتاج یو. والسلام.